السلام عليكم بلار جانا. وعليكم السلام رالي بلار. بلار جانا یو تپوس در نکور چه مازور انسان سرمی نکول سمانا لری؟ او زویاب دمی اصلی حق دار او مازور انسان ده اون دغ انسان تا خلق بیاسپک نظر کوی. بلار جانا دست خلق بهونوی چه مازور انسان تا بسپک گوری؟ او بچه دست خلق کمشتا چه دخ بل تنه مازور پیداوی واقعی تا سپک گوری. بابا ما تاسو له تکلیف نه در کولو پته نشته چې خدای پاک مال د کمی ګناه په سزا کې تره کړی. بابا بیا به داسې غلطي نه کوم چې ته پرې خفه کېږي. ما معاف کا بابا. بس بس ډېر مکارتوب مه کو زم دروازه را پسې بند کړه. یا الله چې د مور په ځای دې ساه اخیستې نن به زما د پلار په کمزورو د زما د تیارې دنیا بوج نه و. بنجارا دا بنجارا بنجارا دا بنجارا احمد راغلی پلار خلق سودا غستا کله بي سار شو زي ضروري که سودا خرڅو دواړه که سودا مې خرڅه نه کړه نو پلار به رانه د بوسو سخی جوړ کړي او که تا له راغلم نو مینه به رانه خفه شي. د مینې خبرې مه کوه د رڼا عادت خلک به په چرو کې اوسېدونکو ته څنګه هرکلی وایي. رڼا لوړې لوړې خبرې خو راته نه راځي خو که چېرې وخت راغې نو دا ځان به درته لوګی کړم. ښه زه دا خبرې پرېږده دا راته ووایه چتور بنگڑی دی والا روڑی دی وکنا تا تور رنگ سنگا پی جانی تور رنگ زکا پی جنم چکی چاپی رنگ دور تا او سپکی آوازی نا نا تا آوازی نا زدر سرین جانا سی بچی بابا بابا بنگڑی بزن نا دستو خو نشتی ور سرا رازا کور سرازا السلام علیکم امرا. وعلیکم السلام بخیر میرویس خان. ها میرویس خان وای کنه چرته رکی ډیره موده پس نه ښکارې شوې نه ګوره دوستا ما شمروز مخه دراغه ما دې ډیر سوار زاري نه دادو چا دوست دی وای یو مجر ته وګوري او کری په ټول یوځي ولا ورګم. هو یار هغه شمروز له خود دریو میاشتو زړه به کایم پاتې دا خود د زویم کنه یار خزا یار چې ته وینا کې ستا لپاره پوره د یو کال کری دغه لپاره معاف لکه دې خشوانی او هغه حالورم وړاندې را ما ته پته ده شنه رڼا وګوره څومره ښکلي ننداری دي څومره ښایسته ګلونه څومره ښایسته ښکلاګانې او ما ته ښکاري رښتیا او زه ورته ستا په سترګو ګورم احمده ستا مینې زه بینا کوم خو کله کله زه ویرېږم. ته څه نه
حسن چی ستامینا ما پوری خندائی رانا دمین مسافر چی دمین پلا روان شی ناغ تیرو تا گوری او نا رانا تا خوب اس پلی مینی تزان لسول گواری احمدہ دیر مسافر خپل منزل ته رسیدو سره بے منزل شی حس خواری وزار شی حس پلاس ورن شی نو بیاز سوکم احمدہ تا زمانی نئی خوز تا زان سر دے تیرے دنیا کی رکول نا وارم ستا دا ٹولو خبر یو جواب دے چه ما سر وادو کا تا دا آغا روز انتظارو کا چیز بناشم زب ستا دستر گو علاج کم تب جوڑا سی اشتی احمد سلام علیکم پلار جانا وعلیکم سلام او چر تر روان شی پلارا بچه تا چی راغ لی نزو چهتم نزم او وایا خیر خودی کنا خیر دا زلگ اسپتال پورزم خوز ما به وصور ازی اسپتال کی لگی بچه خودی دی نکلی تس بیمار خونی نا پلار جانا زما یو مرگره ده دا اگه دستر گو بیماری دا اگه داکتر تا مینه لور ولم بچه دا اللہ پا بنده چی احسان کوی اللہ پا پتا احسان کوی بکل لارشا زلال پلار جانا یا بچه پا مخا دخا یا اللہ تی مل شے ما تا دیر زیاد افسوس دی چی دا دی بی بی ستر کی نشی بینا کی دی ڈاکٹر سر صحیح لاش کو بیوی کرنا ایسی لاشی نشتا دادا بچی ڈاکٹر صاحب زده کلی و بی تعلیم انسانیم خو ما دا خلقو نوری دلی چه سینس دیره ترکی کرده دا او بیا تاو سر دیورون علاج نشتا علاج اشتا کسو پل اخپل استرگی ورکی آو ڈاکٹر صاحب زخ پلی منی تا استرگی ورکو دا دا میڈیکل ایتکس خلاف خبره دا دا سنگ کولیشا it's just not possible او بیا دا کفرانی نعمت تی ز کفرانی نعمت نکوم زده خدای و بنده سر احسان کوم دا احسان نده دا خودغرزی دا مطلب پرستی دا لیون توب ده دا زنگ کولیش خود آتر سے دا دمین امتحان ده خوزا ز تارا پخو پریوزم تا تا ملک کوم آتر سے چنکارا تا ہونے کی گنو مینا بارو سواشی مینا بارو سواشی ڈاکٹر سے بچی میں بڑی ہستو مانے خو وقت بطر بانی تیر لی خو ڈاکٹر سے دا وقت دی نصیت نا دا وقت دی احسان دے تو ماں بانی احسانو کا ڈاکٹر سے تو ماں بانی احسانو کا حضنو ٹک دا سلام علیکم وعلیکم سلام میرا احمد کرنے لی گئے یا جب خانا پاگا میں اختر کرو دا کورا تلی دے وی اسپتالا پور ازم اور ازم انہیں سوے مورز دا چی دنے داگا لے سلام علیکم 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 دا زمین نکلی آگا شم روزے دے امیرا شم روزے دے گنا خا خا دا ردوی چی دا بلو ارسل سو دے دا زمین نکلی بانجارا لے دا جنی خورنده و وکم وکلا چه پیسه در سروی نو پا غر کم نار جوڑه شمروز در دا کری پیسه نشتا دا علاج دا کمیو کو یار علاج شمروز که که شمروز که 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 جی چرت رو دی کلی دلو کلی دا کمون درسو یوزه بلاد شکر بسن Thank you.
زما ستا د کیسې خوښې لري لږ غوندې صبر وکړه په ما باندې ډېر زیات احسانونه دي ښه زه ورشم احمده رڼا ته راغلې رڼا وګوره کنه تا هماغه نظارې دي هماغه ځای دی هماغه ښکلا ده هماغه نظارې دي رڼا خو نن ماته ده هر څه پیکه پیکه ښکاري دا دې څه پورې وویل رڼا که تا ته یاد وي تا ما سره یو وعده کړې وه چې زه کله بینا شم نو تا سره به وعده کوم احمده دا راته ووایه چې شپه لاړه او که غله په مطلب دې پوه نه شوم زما دا مطلب دی چې نه زه چېرته لاړم او نه ته خو رڼا زه له تا نه جدا نه شم اوسېدی هر څه به ټیک شي تا هر خبره ټیک ده رڼا خو بس چې ته یو ځل زبن کور ته راشي نو هر څه به ټیک شي زه اوس کور ته ځم په ما ناوخته دی خو رڼا بل خیال ساته زه چې ځو
السلام علیکم. وعلیکم. میرا خود سندر خان وای کنم بنجار تر کسی روان دی شکر دیده خدای بس وقت پا که تیره گی در اتوی جسی می دیره پیخو پر یه رو خبری لنا غلی ما خونده پیگم سیده کم جانه شروع کم نیو سره را شروع که بس شمروز خان اتا تا خوب پتا دا چه زماز وی و رانا خپلو کدی غمی نکنی زه غوارم چه دا دوانا خپلو که یوشی او سنیسی غونده نیتا کیک دو او دا خپل وست مطابق وادو کو سردار خان استا خبر په خپل ځای او زه به د خپلې لور سره لکه غونډه سلا کوم شاید هغه د خو یو ورون سره وخت تېرولی شو کنه وا پلاره وا ما چې د چا دپاره غلا وکړه اوس اوس هغه وایي چې ته غلې زه زړوم شوم هغه تاړم د قبلولا خو هغه به تاړو قبول نه کوي خو زه خپله مینه پېژنم تا لږه سودا خو ډېر لوی قیمت وکړه خو هغه هغه زما ژوند دی ستا ژوند دی خو هغه اوس په تا څوک یې نه پلاره زه خپله مینه پېژنم هغې ما سره د مرګ او د ژوند لاره یو کړې ده مطلب نظر واغستو یارا داچی جدا جدا دیو دیو او بل نشنا رانا دی دیرون نخ می بیغم اکا لکن دی سبر اکا دی راشی مخبر بس اخلاس اکا او داو گورا دا زمان استاد امینی یو بهتر نه نشه دا بوټه بم گوی ور کوي چې رڼا زما ده احمد هم ناروان دی ورځه احمد ته راغلی ما تا سره یو خبره کوله وایره ده څه خبره ده ښه دا راته ووایه که ستا ما سره څومره مینه ده رڼا ته اوس هم شک ګڼې احمده د مینې لارې د امتحانونو نه ډکې پرتې دي او قدم په قدم یو نوی ازمیښت دی دلته رڼا د مینې کوم ازمیښت دی پاتې چې دا لوند به سر ته ونه رسوي احمده ستا په ما باندې ډېر لوی احسان دی خو یو احسان راباندې بل وکړه وایه وایه رڼا څه تیار یم خفګان به پکې نه وي رڼا ستا د خوشحالۍ دپاره دا ړوند هر څه ته تیار دی ګوره احمده پرون ژړم دی نو ما ستا په ژوند کښې د راتلو نه انکار کړی او نن تړون دی نو زه به تا سره د ژوند دا سفر څنګه تېروم که ستا واقعي ما سره مینه وي نو زما د ژوند نه بهر شه احمده وارا نابا د ژوند په رنګینو کښې داسې ورکه شوې چې ما له دې ټول عمر تیارې را کړې څومره چې دردونه را کړه په خندا کښې تا څومره چې غمونه را کړه په خندا کښې تا چې دردونه را کړه په خندا کښې تا څومره چې غمونه را کړه په خندا کښې تا عشق
قوار خطا تکرم عشق پا جڑا تکرم نور بدر تسا وائم زا نور بدر تسا احمد تی جاری تو ولی جاری تو ولی جاری پلارا تو ولی جاری احمد آپ سبا خفر جاری اے گورا پلار جانا ز جانم نا گورا ز خاندم او جانا بچے او جانا شکل زس پکشی اسی نچے ایتا غمد رڑ چوئی او جانا احمد آپ تاپا موسا چلو چون چدوانا جانو زو ازم یو زل بیا ورزم چستا درشتی خبرو کم نا پلار جانا نا مورزا دلندو دو بنا نکی گی ولی تو دی دنیا کی دلندو سے مقام دے ما تو پتہ نوا تا چی تسے کھول ما تو کو بڑی لگتا پوچھ کرو نا پلار جانا ما خو تانا تا پوچھ کرو خو تارا تا ہے چی دے منی اصلی اقدار دا معذور انسان دے با خو تاسی دو ملے تارا تا ہے پلار جانا چی پو بندے انسانو کے اللہ بتا بانے سالو کی احمدہ اگر چاہ خبی لی دی چی خیر مار لے پا دون نا خیر نور کے چی تپی خوار چے پلار جانا زاغ وقت میں نے بھی خدا کرے ہوں میں نے بھی خدا کرے ہوں احمدہ تا پر میں نے کس طرح کو پہ لے ممکن ہے نہ لے چیز تا خونے پر مجھد پیدا شی بس دے پلار جانا نور سموایا نور سموایا بابا بابا دادا سے سیدھی بچے دادو امیر پہ دندا سیدھی بابا امیر پہ دندا بہوش کیوں صاحب زب بہوش کی بابا تو دولت نشستا ہے ہوش علی گولے تو دین امہ کی چی تز اماد دی اجرین خب آیا کی لارشی نستال پارا بڑیر خوی امیرا بلے وعدے دیا دکا لہدون دی خبریات کا تاسو مالدار خلق تاسو مالدار خلق جمعو کوری باران میری پوری خندہ کروی رنا خپل حیثیت پہ جنا ستا پشان دے غریبانان خلکو ککل امینہ کری دا نو دے انسانیت سر نا بلکہ زما غوندی یو دولت مل انسان دا دولت سر امینہ کری دا دا شان او دا شوکت سر امینہ کری دا دا دلوی روی بنگلو او محلون سر امینہ کری دا مینہ دلتا مینہ مینہ نشتا دلتا مینہ دا پیسی دا دلتا مینہ دا دولت دے او تا بیا مات لے چی بی وفا تا بدا خل کروان کیوں گورا او تا پوسو کدا او تا زمیر دا چی بی وفا زیم او کبی وفا تا You understand I see kick out Post lashy Sumat sakani deukri chipatan kai tan kai mina juda juda tayar shuma halat ka sumra She, she, they are, yeah.
ودرک احمد احمد ما معاف کر معاف کر احمد اس ما سر سیدی رڑا چتالے درکم ما د منی ها غم حلدا تڑی وڑی کو ما تا درڑا گانو ضرورت نشتا رڑا سال بناشم چڑوشم ما پکڑے دلستر کو تول پہ جان دے خطا تا پڑن دوستر کی یو بنا انسان تمرا مجبورا کو چاگر ٹول مر تیرو تگارا ورکا او تو دو دنیا پا دیرا راگانو کی اورا کشوے خوز اوز در تزدہ سوال کوم چی تانون بنجارا پریک دا چی خپل کار کئی چی بل قدم آرخ لی احمدہ رڑا یو وعدہ سرو کا چد تو بستر گوا تیر خیال ساتے تیر خیال ساتے اللہ داسو اللہ داسو شو